بسم الله الرحمن الرحيم. إن امتنع فرض صدقه على كثيرين فجزئي وإلا فكلي. مونږ تاسو ته تهذیب المنطق منطقي ترکیب هغه ذکر کولو. اوس د دې عبارت تاسو ته ترکیب منطقي کو. کله چې تاسو د دې عبارت ترکیب منطقي کوئ نو هغه بیا په داسې نمط باندې کوئ. المفهوم إن امتنع فرض صدقه على كثيرين فجزئي وإلا فكلي. المفهوم موضوع جزئی بإرادة الف لام عهد خارجي سموي د فصل ترکیب ور مخکې هغه موږ ذکر کړو هغه ته ضرورت نشته دی. المفهوم موضوع جزئی المفهوم موضوع جزئی بإرادة الف لام عهد خارجي إن امتنع إلى آخره قضية شرطية متصلة محمول بحمل معتاد حمل بسيط حمل وهو موضوع با معمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوسہ ذہنیہ بیتیہ غیر معدولہ محصلہ موجبہ. یو پیر دې ته بیا وګورئ. المفهوم موضوع جزئی بإرادة الف لام عادي خارجي إن امتنع إلى آخره قضية شرطية متصلة محمول بحمل معتاد حمل بسيط حمل وهو موضوع با معمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوسہ ذہنیہ بیتیہ غیر معدولہ محصلہ موجبہ. بعض ان ادات اتصال عاطفہ شرطیہ متصلہ محملہ. ان ادات اتصال عاطفہ شرطیہ متصلہ محملہ. امتنع محمول بحمل اشتقاق حمل ترکیبی حملی هو ذو ہوا. فرض صدقه موضوع جزئی نزد مطهرین و کلی نزد متقدمین على كثيرين متعلق محمول موضوع با معمول و متعلق معمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوسہ نزد متاخرین و محملہ نزد متقدمین ذہنیہ بیتیہ غیر معدولہ محصلہ موجبہ مقدم. یو ځل ورته بیا وګورئ. بعض ان ادات اتصال عاطفہ شرطیہ متصلہ محملہ. امتنع محمول بحمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل وضو ہوا. فرض صدقه موضوع جزئی نزد مطهرین و کلی نزد متقدمین على كثيرين متعلق محمول على كثيرين متعلق محمول و پھر رسیدی موضوع با معمول و متعلق معمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوسہ نزد مطهرین و محملہ نزد متقدمین ذہنیہ بیتیہ غیر معدولہ محصلہ موجبہ مقدم. تو شو فجزئیون فادات اتصال جوابیہ ادات اتصال جوابیہ جزئی محمول است بحمل معتاد حمل ترکیبی حملی و هو از برای موضوعش مقدر که هو باشد. از برای موضوعش مقدر که هو باشد. هو موضوع جزئی نزد مطهرین و کلی نزد متقدمین موضوع با معمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوسہ نزد متاخرین و محملہ نزد متقدمین خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصلہ موجبات تالی. پوه پشوي
دا تالی جوړ شو. مقدم با تالی و ادات اتصال و سور شرطیه متصله مهمله. قضیه شرطیه متصله مهمله موجبه مطلقا صورتا و لفظا موجهه رباعیه اصلا و معنا. او پی رسیدی که او پی نرسیدی په دې ترکیب باندې. دې ترکیب ته پیر بیا وګورئ ښه المفهوم دې ترکیب ته ځان پې پوه کوي په دې باندې پوه شوي د ترکیب یاد کړئ. المفهوم موضوع جزئی به اراده الف لام عاد خارجی. موضوع جزئی به اراده الف لام عاد خارجی. ان امتنع الى آخره قضیه شرطیه متصله محمول به حمل محتاط حمل بسیط حملی هو. موضوع با معمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه محسوسه ذهنیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. برسیدی بعض این عادات اتصال عطفه شرطیه متصله معامله. امتنع محمول به حمل اشتقاق حمل ترکیبی حمل هو. فرض صدقی موضوع جزئی نزد مطهرین و کل نزد متقدمین علی کثیرین متعلق محمول. موضوع با معمول و متعلق محمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه محسوسه نزد مطهرین و محمله نزد متقدمین ذهنیه بیتیه غیر معدوله محسنه موجبه مقدمه په جزئیونه. فا ادات اتصال جوابیه جزئی محمول است به حمل محتاط حمل بسیط حملی هو. از برای موضوعش مقدر که هو باشد. هو موضوع جزئی نزد مطهرین و کل نزد متقدمین. موضوع با معمول قضیه حملیه ثنائیه شخصیه محسوسه نزد متأخرین و مهمله نزد متقدمین خارجیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبات تالی. او پی رسیده که او پی نرسیده لکه مقدم با تالی و ادات اتصال و سور شرطیه متصله محمله. قضیه شرطیه متصله محمله موجبه مطلقا صورتا و لفظا موجه رباعیه اصلا و معنا. بس دغه یاد کې ښه صحیح شوه.